होम साइंस دریم نمبر پیج دی ګورئ ته ساينس statement ساينسي معلومات رابرټ هوک more than 300 years ago رابرټ هوک تقریبا 300 کال وشو used a microscope هغه استعمال کو یو مایکروسکوپ to see thin slice of cork چې وویني یو وړه ټوکړه د کارک he found هغه وکړه that هغه بیا مونده that the cork was made up of tiny boxes چې کار جوړ شوی دی د tiny boxes نه یعنی د وړو وړو ډبو نه د وړو وړو خانو نه which he called cell کوم ته چې هغه سیل وي کوم ته چې هغه خلیه وي سیل ته ویل کېږي په اردو کې خلیه د دې څه مطلب شو مطلب دا شو چې رابرټ هوک چې دا یو ساینټیسټ دی په 1665 کې د سیل ډسکور کو او تقریبا چې د 300 کال وشو نو د په اول ځل مایکروسکوپ استعمال کوو په هغې کې د کارک یوه ټوکړه راواخیسته کارک چې دی دا موږ سره پلانټ دی صحیح ده کارک موږ سره څه دی کارک موږ سره پلانټ دی نو دا کارک کوم چې یو قسمه پلانټ دی نو هغه یې راواخیسته په مایکروسکوپ کې کېښوده نو هغې نه وروسته د څه بیا مونده د بیا مونده د هغې نه دا نتیجه واخیسته چې په دې کې خو ټینې باکسز دي په دې کې خو وړې وړې خانې دي او دغه خانو ته دغه باکسز ته د سیل وي یعنې خلیه دغې ته د څه وي دغې ته د سیل خلیه چې دی دغه ټینې باکسز ته وي نو ظاهره خبره ده چې کار چې دی موږ سره پلانټ دی او پلانټ چې دی دا د څه نه جوړ دی پلانټ چې دی هغه موږ سره جوړ دی د سیل و سیل څه ته ویل کېږي سیل از د structural and functional unit of organism سیل چې کوم دی د موږ سره structural او functional unit دی د ارګینزم ښه پسې ټاپک ته ګورئ ورکنګ اف ا مایکروسکوپ ایک خوربین کا کام اوس یو خوربین یا یو مایکروسکوپ چې دی دی څنګه کار کوي following steps are taken while using a microscope دا لاندې steps دا لاندې مرحلې هغه اخیستلی کېږي کله چې استعمالیږي یو مایکروسکوپ چې کله موږ استعمالو نو دا لاندې چې کوم پوینټ یې راکړلی د ایټه پورې دا ټول به پکې موږ استعمالو نمبر 1 place the microscope carefully on a table ټولو نه اولنۍ خبره پکې دا ده وایي تاسو کېدئ مایکروسکوپ په احتیاط سره په میز باندې د ټولو نه اولنۍ خبره دا ده چې تاسو مایکروسکوپ راوالئ او په احتیاط سره په میز باندې کېدئ نمبر 2 turn the course adjustment knob to raise the body دویمه خبره دا کوي چې تاسو وچولوئ course adjustment knob چې د هغې څه کار دی پرون موږ ویلو move the stage up and down course adjustment knob کار دا دی چې دی چې کوم دی د سټیج کته او بره بوځي بره او کته بوځي صحیح ده دا کار دی د کورس ایډجسټمنټ ناب نو کورس ایډجسټمنټ ناب چې کوم په مایکروسکوپ کې لګېدلی نو هغه تاسو ټرن کوي هغه تاسو وچولوئ او باډي چې کوم دی هغه رایز کوي هغه زیاته کوي باډي چې کوم دی هغه له پاسه طرف ته بوځئ نمبر 3 turn the nose piece until the objective lens comes into place بل خبره دا کوي چې ټرن د نوز پیس چې کوم دی هغه ټرن کوي نوز پیس چې دا موږ پرون ویلو چې هغې ته 3 objective lenses لګېدلي نو نوز پیس چې دی هغه چلیږي نو هغه وچلوئ وایي د هغې پورې د objective lenses come into place objective lenses چې کوم دي هغه خپل ځای ته راشي یعنې ته چې کوم څیز ګوري هغې باندې صحیح برابر شي نو هغې پورې نوز پیس چې کوم دی هغه ټرن کوي نمبر 4 adjust the diaphragm څلورمه خبره دا کوي چې ډایفرام چې کوم دی هغه ایډجسټ کړئ هغه برابر کړئ کوم چې د سټیج او د میرر په منځ کې ډایفرام لګېدلی نو ډایفرام چې دی هغه سیټ کړئ ډایفرام کار څه دی لایټ انټینسټي چې دی کنټرول کړئ اینډ د میرر until you see a bright white circle of light نو موږ ته وایي چې ډایفرام او میرر چې کوم دی هغه ایډجسټ کړئ هغه برابر کړئ تر هغه پورې څو پورې چې تاسو نه لیدلی چې کوم سپینه د رڼا یو سرکل دی چې څو پورې تاسو هغه نه لیدلی نو هغې پورې تاسو ډایفرام او میرر چې دی هغه سیټ کړئ نمبر 5 place a slide on the stage پنځمه خبره دا کوي چې تاسو سلایډ چې دی هغه په سټیج باندې کېدئ use the stage clips to hold the slide in place او سټیج کلیپس چې کوم دي هغه استعمال کوي چې سلایډ چې دی هغه په صحیح ځای باندې ونیسي صحیح شوه
په سټیج باندې لپاسې به سټیج کلیپس دي او هغه چې سلایډ موږ سره رانیسي نو هغه موږ استعمال کوو چې سلایډ چې دغه خوځي راخوځي نه. نمبر 6 carefully turn the course adjustment knob to lower the body tube. او شپږمه خبره دا کوي چې په احتیاط سره وچلوئ کورس ایډجسټمنټ ناب چې باډي ټیوب چې کوم دی هغه لوور شي، هغه کته طرف ته راشي. ها بس 7 نمبر ته ګورئ while looking through the eyepiece. وایي کله چې تاسو په آی پیس کې ګورئ adjust the course adjustment knob slowly. نو تاسو کورس ایډجسټمنټ ناب چې دی دا رو ټیک کړئ. The spaceman on the slide come into focus. نو spaceman نمونه چې کوم دا کوم چې تاسو ګورئ په سلایډ باندې نو هغه به تاسو فوکس کې راشي، هغه به صحیح تاسو ته په نظر باندې راښکارېدو شروع شي. 7 نمبر شو. 8 نمبر ته ګورئ look through the eyepiece. وایي کله چې تاسو آی پیس باندې ګورئ turn the fine adjustment knob to see the spaceman more clearly. نو turn the fine adjustment knob. fine adjustment knob چې کوم دی هغه وچلوئ. fine adjustment knob څه ته ویل کېږي؟ هغه موږ مننۍ ویډیو کې ویلو moves body tube for sharpening image. fine adjustment knob چې کوم دی د باډي ټیوب چې کوم دی هغې مومنټ کوي، هغې له مومنټ ورکوي. نو موږ داسې وایو turn the fine adjustment knob. نو fine adjustment knob چې کوم دی هغه وچلوئ to see the spaceman more clearly. چې تاسو ووینئ spaceman نمونه کوم چیز چې تاسو ګورئ clearly صفا، نو هغه څه چې دی تاسو صفا چې دی هغه ووینئ.